Your message to the Malakand division ta sumra jama aur karani sumra jama khabari hori zaka che deshiyat sadar deshiyat bande zaka khpal worker banani message ko par MP gan sai ban ta khpal sumra jama da parti da zili da daran ya uta ki ta sum khpal ki yobal sara ittefaq e tibakh boy aur khas kar maine gan MP gan tum request ko maine gan to kum MP gan tum دا ورکر زم سرمایه دا دا دی پارٹی سرمایه دا خاص کر یوت والا نوجوانان زم دا پر ډیره قربانی کړی دا او کم سینئر خلک چې کم دی دا پارٹی او ډیره زیاته سختې تیری کړي دا دی بدی ویلی دی زم دا پر قابل قدر عزتناک دی خدا هغو څه شکوا کې نه وي بالکل هغو لپاره مونږ 24 ګنټې زم دروازې کولو دي او خاص کر زه خپل ورکر دمدا یو ریکویسټ کوم تاسو خپل مشران عزت کوي خپل مشران ادب کوي دا غي وجه دلته کوم قوم کې ادب نه غل الله پاک مشته پر دا کوي کوم قوم کې ادب نه الله پاک چې کوي خاص کر خپل یو تو کسان ته نو ځوانان ته خپل وګران ته دا ریکوست کوم چې زما مشران یې او د مشر دا مشته پر دا چې خپل مشران ته بخونه خي دا خبره ته خي تاسو خپل مشران ادب کوي په سوشل میډیا ته خبرې مکوئ چې څه مې ویلي دي څه شکوي دي تاسو سره کې نه که پر اساس تاسو سره نه کېږي ستاسو هغه ته رسېدل نه کېږي نو زه تاسو ته دا بل یو ریکوست کوم چې تاسو خپل نوم د خپلې علاقې ام بي اے خپله علاقه خپله ضله تاسو یو لیټر ما ته د ډک افیس په تور باندې رالېږئ او سیدو شریف د ډک افیس ولیکئ ضله سوات منګوره ضله سوات پی کې پنج انشاءالله تعالی تا ته به د هغو ریسپانس جواب زه درکوم کنسرن ایم پی ایچ کم دی هغه سره به زه رابطه کوم یا مشر ستاسو د پارټۍ چې کوم عہدیدار یا جی ایس سی یا صدر ستاسو عزت احترام نه کوي هغه سره به کوم او خپل خصوصا څومره تنظیمونه چې موږ په ضلعو کې جوړ کړي دي هغو ته م دا ریکوست کوم چې د خپل امینګانو ایم پی ایګانو څومره تحصیلونه چې تاسو جوړوئ د هغو په مشورت باندې جوړوئ تاسو کینئ هغه کینوئ ګوره یو خبره یاد ساتئ یوازې د الله ذات پوره دی الله کن په یکون دی انسان چې دی کمزوری دی عجز دی یو بل ته ممتاز دی یو بل سره چې موږ جوړیږو نو یو بل سره موږ کومک نه کوو نو موږ چېرته ماشې نشو چلی دی او زه بیا هم ریکوست کوم چې درون سره به همیشته پاره دروغې کوي سپک به همیشته پاره سپک کوي خو موږ به دروغې کوو موږ به د خپل مشرانو ادب کوو موږ به د خپل کشرانو باندې به شفقت کوو د هغه کشران زموږ ته ناست دي او د ډیولپمنټ وخت دی څومره مدلې ټنډرې په مرکز حکومت مخه دنیا ټنډرې وشوې صوبایي حکومت مو کې دا د امینګانو ایم پی ایګانو یوازې وخت نه دی دا ستاسو دی دا دی ورکر دی دا دی کونسل د مشرانو دی په کار دی چې تاسو زه په خپلو کې بجای د دې چې منخلې قوم ته کار وکړي ډیولپمنټ کار وکړي قوم ته ورسي په تاسو کې ظلم کی یا هغه منشن کوي په ډیپارټمنټ کې ظلم کی یا هغه منشن کوي مونږ ته او یو خبره سوال زه ځانتم کوم او جواب په خپل حکم چې بازی نیم خبره زماره خبري اوري چې زم سو خبري نه وي زه دا بیا مې ما چې تاسو خبري مچا نه اوري دا ډارې ماته د ثبوت سره ما ته لیټر را لګي خپل نمبر په خپل موبایل نمبر دی کوي خپل د څه ته کوي دا غي جواب ان شاء الله تعالی تاسو په دوه درې ورځې کې ان شاء الله تعالی دې ریسپانس پتا ته واپس درځي سوره د ما خبر چې اوري چې کم ځای کې کار خراب کیږي ټیکدار خراب کار کوي محکمه خراب کار کوي دا د قوم پیسې دا دی عوامو پیسې دا زمون پیسې نه دا زمون د کور پیسې نه مونږ باندې خوې پاکې احسان کړې د بیت عمران خان په باندې احسان کړې او یو عوامو باندې احسان کړې موږ یې درې وانه خیال ساتو او خصوصا خپل عوام ته مې ما چې ار عوام ته کوسه جوړیږي سرک جوړیږي نالی جوړیږي او داغه مټیر خراب وو ته سم ملکن ډیویژن کې پورا کسان ته مې ریکوست کوم په قاعده تور په کار باندې دا د دې موه چې را دغه دا دغه وجه لري چې دا اوس تر څو کوم مرګتیا کوي ولا پی ټی آی نه ځکه نه چې پی ټی آی شفاف شفاف هدا الانساب چغو باسي د شفاف په کار باندې چغو باسي ان شاء الله تعالی موږ به ستاسو سره د خپل قوم سره موږ د بدلون اواز کړي موږ هدا الانساب اواز کړي زه تاسو سوال کوم بیا چې مینه ګان ام پی ای ګان ورکر د زلیو د داران د دا یو سره مینه محبت پیدا کوي یو سره انډرستانډینګ کوم خاص کر ام پی ای ګان دا زه د ریکوست کوم چې ډیر حق هم باندې ورکرانه دي
چې څومره خور دراني دومره لمنډه وړې ده دومره تړله وړې ده دومره د غرمو کې راغلي دوی عمران خان له منډه وړې ده د عمران خان ډیویژن خلک ته هغو سره خصوصا امپیاګانو ته خصوصا ویم چې په دې خپل کشرانو باندې شفقت کوي د دوی سره مینه محبت کوي د وړې وړو خبرو باندې خلک خوشحالېږي په تاریخ انصاف کې هسېم زه نور څه نشته چې یاره موږ هغو ته پیسې ورکړو دغه عزت ته احترام دی نو په کار دی چې زه خپل مشرانو ته څومره امپیاګان دي څومره د ذلي ولکو د داران دي هغو ته مې چې خپل ورکر راټینګ کوي د خپل ورکو سره عزت کوي او کوم ورکر چې پکې ستاسو بې عزتي کوي هغه ورکر بالکل هغونه سوچم نه کوي چې د هغو تاسو عزت کوي د هغې وجه دا ده چې هغه ستاسو بې عزتي کوي نو هغه ستاسو سره نه شي کېناستی کم سړي چې وړې وړې مسلې معمولی معمولی مسلې هغه د حل کېدوی هغه کینې هغو سره حل کوي که هغه نه حل کېږي انشاءالله تعالی ما ته زه بیا واخره کوم چې ما ته تاسو لیټر راولېږئ ما سره راشئ یا د دفتر ته راشئ ما ته لیټر کې که زه وجود نه هم ستاسو سره به زه رابطه کوم ستاسو سره به خبرې کوم د هغې خبرې به زه تاسو ته جواب ورکوم ستاسو به م اورم ستاسو چا ته چې مسلې د هغه به م اورم جایز خبرې د پارټي خبرې چې څومره پارټي څومره زمونږ ویژن دی زمونږ مطلب اسلام پوینټ آف ویو باندې خبرې ټیکې نو موږ د هر سری خبر او د هر سری خبر مو منو خو که فرض کړئ یو داسې سړی چې ذاتي کې نه بغض ساتي د عمران خان ویژن ته نقصان نه صحیح مطلب دی مینه ایم بی نه تسلیمی هغه ته نقصان نه صحیح د ذلي و د داران نه تسلیمی هغه ته نقصان نه صحیح نو هغه د تعلیم حساب کې نه دي هغه د پی ټی آی سره ایسه نه شي جوړېدی نو هغه خلک زه خپل ورکر ته وایم چې په هغې باندې چیک بیلنس ساتئ زه په خپله ورکر پاتې شم زه په خپله د لاندې طبقې نه بره راغلو شم ما ته احساس دی د ورکر ما ته د شپ احساس دی ما ته د یوت احساس دی نو انشاءالله تعالی دا چې چېرته وم نه چې زمونږ خپل ورکر ته یا سپک وګورو الله دې چې چېرته ورځ دي نه راولي چې څومره مینهګان دي د هغو پرنو نه دي څومره مینهګان دي د هغو پرنو نه دي په کار دی چې موږ بهر ویلې چې کونسل کې اول یو کمیټي جوړ کړو ورکر پکې ولو سپ والو پکې ولو یوت والو ولو او هغه ټیم جوړ کړو دا زموږ ټیم به وي هغه به موږ ته مینشن کوي د هغو به چې کوم ضرورت دي د عوامو هغه ضرورت به پوره کوي کوم به تاڼو کې ظلمونه کېږي مهرباني وکړي هغه موږ ته مینشن کوي زه خصوصا چې څومره د ملکرم ریزن خلک کې دي چا سره چې ظلم کېږي څوک چې زیاتی کوي کومه محکمه زیاتی کوي کوم عوامو سره زیاتی کوي ما ته په قاعده تور باندې تاسو لیټر رالېږئ ان شاء الله تعالی به چې منسه سترم هغه ډیسکس کوم او دا زما وعده ده دا یقین دی چې ظالمانان خلک به ان شاء الله تعالی دولم بر خلک پر دې مشیرانه کرش کو او ان شاء الله تعالی دا یو خوشاله پاکستان یو خوشاله کې به کې خوشاله ملکن ریجن سوا څومره زمونږ زندگی دی ان شاء الله تعالی موږ خپل قوم لا عزت ورکو موږ خپل ورکر لا عزت ورکو نو اتوماتیک موږ ته عزت راځي هغه ورس کوم دا چې کینو چې زېما نو موږ به زه راوسم یقین وکړه چې ځان ته چا سوي چې زېما نو هغه هیڅ نه لري او